سلامونه قدرمنو لیدونکو، د نن ورځی سو تازه او مهمو خبرونو ته راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح هر خصوصي او حکومتي روغتون چې د ټپیانو او د ټپیانو د پایوازانو تر سمې پیژندنې پرته د ټپي درملنه کوي د جرم شریک او مجرم بلل کیږي. هغه وایي چې ټول روغتونونه باید ټپي شوي کسان په سمه توګه ثبت او د ټپونو څرنګوالی معلوم کړي. هغه ویلي د ملي امنیت لخوا کابل کې د یو اختطاف شوي ماشوم د پیدا کولو وروسته معلومه شوه چې د کورنۍ یو غړی پکې لاس درلود. ننګرهار کې د افغان ځواکونو عملیاتو کې 450 طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي تیرو 24 ساعتونو کې دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواوو په ملاتړ ننګرهار ولایت شیرزاد ولسوالۍ زاوی سیمه کې طالبانو پر وړاندې عملیات ترسره کړل. دغو عملیاتو پایله کې 450 ترهګر طالبان ووژل شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات له منځه وړل شوي دي. ولسی جرګه وایي چې د ښوونکو معاشونه لوړ نه شي بودیجه نه تصویبوو. د ولسی جرګې غړي د ښوونکو د معاشونو د یو شان کېدو له کبله د ولسمشرۍ ماڼۍ او د ملي امنیت شورا تر فشار لاندې دي. دغه موضوع ولسی جرګه کې د پروان ولایت د خلکو استازی صدیق احمد عثماني په پروان کې د ښوونکو په یوې غونډه کې مطرح کړه. نوموړی وایي د حکومت رهبري او د ملي امنیت شورا د دې لپاره چې د ولسی جرګې استازی د ښوونکو د معاشونو د یو شانوالي له پرېکړې په شا شي او د 14 مالي کال بودیجه تصویب کړي فشارونه وارد کړي دي. نوموړی وایي تر هغې چې د ښوونکو معاشونه لوړ شوي نه وي دوی به له خپلې پرېکړې په شا نه شي. خو د مالی سرپرست وزیر محمد خالد پاینده وایي که بودیجه تصویب نه شي نو بېوزلي او اقتصادي ستونزې به ډېرې شي. د اوبو د تنظیم ملي اداره وایي چې ښایي کابو 15 ورځې وروسته د شاه واروس د اوبو په بند کې د اوبو زیرمه کول پیل شي. د یادې ادارې مسؤلانو که څه هم احتمالا دا خبره وکړه خو د تېرې سې شنبې په ورځې ویلي وو چې په کابل کې د شاه واروس بند چارې په چټکۍ سره روانې دي او 90% چارې بشپړې شوي دي. د اوبو د تنظیم د ملي ادارې د معلوماتو له مخې دغه بند د موسمي سیلابونو، اوبو لګولو، برېښنایي تولید او د کابل ښار اوسیدونکو ته د څښلو لپاره د پاکو اوبو برابرولو په موخه د کابل ولایت په شکردرې ولسوالۍ کې جوړیږي. سرچینې زیاتوي چې د شاه واروس بند د څه کم 350 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت جوړیږي او دا لګښت د افغان دولت د ملي بودیجې څخه ورکول کیږي. د غلام خان له لارې د ترانزیټي موټرو تګ راتګ پیل شو. په لومړي ځل د خوست د غلام خان له لارې ترانزیټي محموله ترسره او د ولسونو لخوا یې تود هرکلی وشو. په دې مراسمو کې د خوست ولسونو د هغو بار وړونکو موټرونو تود هرکلی وکړ چې په ترانزیټي مالونو بار د خوست سرحدي ګمرک ته راورسېدل. د خوست والي محمد کټوازی وویل چې په لومړي ځل د غلام خان له لارې د ترانزیټي مالونو محموله ترسره شوه چې په دې سره غلام خان له مرکزي آسیا سره وصل او د ترانزیټي موټرونو تګ راتګ پرې پیل شو. نوموړي وویل چې په دې لار به د ترانزیټ لپاره نورې اسانتیاوې هم رامنځته شي. کټوازی وویل چې خوست د اقتصاد او سوداګرۍ په برخه کې ډیر فرصتونه لري او د منظمو پلانونو له مخې به د هر اړخیز پرمختګ لپاره هڅه وکړي. د حج و اوقافو وزارت د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان له هغې اعلامیې هرکلی کړی چې ویلي و په افغانستان کې باید ژر تر ژره روان تاوتریخوالی ودرول شي. د حج و اوقافو وزیر محمد قاسم حلیمی وایي اسلامي هیوادونه او سازمانونه دې په افغانستان کې د جګړې له غندنې سره د دغه هیواد د سولې پروسې ملاتړ هم وکړي. فراه ولایت کې د نصرت کانال بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. دغه پروژه د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې لخوا د اوبو مدیریت د کرنیزو ځمکو خړوبولو او د موسمي سیلابونو کنټرول په موخه په فراه ولایت کې بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. مسؤلین وایي د نصرت کانال چې 6.5 کیلومتره اوږدوالی لري 15000 هکټاره کرنیزه ځمکه خړوبوي او 11300 کورنۍ به ترې ګټه پورته کوي. د امریکا د دفاع وزارت وایي په افغانستان کې اوسنی تاوتریخوالی د منلو نه دی. امریکا په افغانستان کې د تاوتریخوالي پر اوسنۍ کچه اندېښنه ښودلې ده. د امریکا د دفاع وزارت ویان جان کربي تېره شپه له رسنیو سره په خبرو کې ویلي دوی د افغانستان وضعیت له نږدې څاري. د کربي په خبره په افغانستان کې تاوتریخوالی اوج ته رسېدلی دی او دا مسله د جدي اندېښنې وړ ده. د ده په وینا د سولې له خبرو سره هم مهاله ټاکل شوي وه چې تاوتریخوالی کم شي خو اوسنی روان تاوتریخوالی ښایي چې وضعیت کړکېچن دی او افغانان د جګړو له ډېرېدو اندېښنه لري.
پینټاګون تر دې وړاندې هم ویلي و چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي اوسنۍ کچه د جدي اندېښنې وړ ده، خو په دې تړاو یې خپل اقدامات نه دي روښانه کړي. امریکا د ګوانتنامو زندان د تړلو پریکړه کړې ده. د امریکایي رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا د حکومت لوړپوړو چارواکو ویلي چې بایډن د ګوانتنامو د تړلو پلوی دی. بلخوا د امریکا د دفاع وزارت ویان هم ویلي چې پینټاګون د دغه زندان د تړلو ملاتړ کوي. ګوانتنامو د امریکا تر ټولو خطرناک او وحشتناک زندان دی چې کلونه یې د بشري حقونو د قوانینو او هوکړو پر خلاف فعالیت کړی دی. ملګرو ملتونو په وروستیو کې د بایډن له حکومته غوښتي چې دغه زندان وتړي. تر دې وړاندې باراک اوباما هم ژمنه کړې وه چې دغه زندان به تړي، خو ژمنه یې عملي نه شوه. ټرمپ بیا د دې زندان په اړه هیڅ رازګوازي دریز نه درلود. سوفان څیړنیز مرکز وایي ایران په افغانستان کې د پراخ سیاسي نفوذ په لټه کې دی. د نړیوال امنیت د ارزونې او تحلیل مرکز یا سوفان یو څیړونکي په خپله یوه مرکه کې ویلي چې ایران په افغانستان کې د پراخ نفوذ او په روانو تحولاتو کې ځان ته د مهم ځای د پیدا کولو په لټه کې دی. کالین کلارک وایي ایران هڅه کوي چې له یوې خوا په افغانستان حکومت کې د خپلو ملاتړو له لارې او له بلې خوا په طالبانو کې د خپل نفوذ د پیدا کولو له لارې په افغانستان کې ځان ته مهم ځای پیدا کړي، او غواړي په دغه هیواد کې په سیاسي تحولاتو کې خپلې ګټې تامین کړي. دغه څیړونکي ویلي ایران په تیرو څلوېښتو کلونو کې په یو ډول نه یو ډول د افغانستان په جګړو او ناخوالو کې ښکېل و، او اوس هم غواړي د طالبانو او نورو ډلو سره د اړیکو د پراختیا له لارې خپلې ښکېلتیا ته ادامه ورکوي. تر دې وړاندې هم پر ایران دا نیوکې شته وې چې ګواکې دغه هیواد د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي او دغه ډلې په افغانستان کې ورانکاري فعالیتونه کوي. ډیوډ پیټرس وایي طالبان یوازې زندانیان خوشي کوي او امریکایان وباسي. طالبانو یوازې د امریکایي سرتیرو د وتلو او خپلو زندانیانو د خوشي کولو لپاره له امریکا سره د سولې هوکړه لاسلیک کړې ده. امریکایي پوځي او د امریکا د استخباراتي ادارې پخوانی مشر ډیوډ پیټرس وایي طالبان یوازې دا غواړي چې امریکایي عسکر له افغانستانه ووځي او د دوی زندانیان له بنده خوشي شي. نوموړي په تازه څرګندونو کې په افغانستان کې اوسنی وضعیت د جدي اندېښنې وړ بللی دی، او په دې باور دی چې طالبان د سولې په برخه کې ناغېړي کوي. هغه ویلي چې طالبانو د تاوتریخوالي د کمولو لپاره نه، بلکې د خپلو زندانیانو د خوشي کولو او همداراز له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره هوکړه لاسلیک کړې ده. بلخوا په افغانستان کې د امریکا پخوانی سفیر راین کراکر هم د امریکایي ځواکونو ایستل خطرناک اقدام بللی دی. د ده په وینا که امریکایي حکومت د سرتیرو د ایستلو پریکړه وکړي، نو په افغانستان کې به د خونړۍ جګړو له امله ناورین رامنځته شي. درنو لیدونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک خدای سپارم. د الله پامان.